رب جل جلاله دې د اسلامي نظام محکمې پایې وګرځوي. امید مو دا دی چې دغه لړۍ د علم مجریان پیدا کړي. الله پاک جل جلاله به د اسلامي نظام ته نور هم ترقي ورکړي او نور به هم پرمختګ وکړي. کله چې مسلمانان علم ته متوجه وه، د مسلمانانو تعلق د علم سره و، په هغه وخت کې قیادت و سیادت د مسلمانانو و، په هغه وخت کې مشري د مسلمانانو وه. او کله چې علم ته شا ګرځول شوې ده، یا مسلمانان سره ټوک ټوک شوي دي، مسلمانانو کې تفرق راغلی دي، مسلمانانو خپل قوت، خپل پاچاهي، خپل سرداري د لاس ورکړې ده. وجه هم دا ده هغه وخت مسلمانان په قوت کې دي چې مسلمانانو تعلق د دین سره وي. د دین سره تعلق هغه په علم باندې راځي. د علم او د دین په مابین کې بیخي تلازم دی. محمد بن سیرین رحمه الله فرمایي ان هذا العلم دین، ان هذا العلم دین. علم ته دین وایي. موږ تاسې که د خپلو بزرګانو اسلافو تاریخ ته ورواړو، همیشه د کفارو کوشش پر دې باندې شوی دی چې مسلمانان سره تقسیم کړي. خو د چا سره چې دین و، د چا سره چې علم و، هغه د کافرانو امید د خاورو سره خاور کړی دی. کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه تاسې پېژنئ، وعلى الثلاثة الذين خلفوا، درې کسان چې په مدینه طیبه کې پاتې شوه د تبوک په غزوه کې. پر دغو امتحانات ډېر راغله. یو لوی امتحان چې دی بیانوي، هغه دا و چې یو نفتي د شام څخه راغلی، د غسان د علاقې د پاچا خلکو سره دی، په ده پسې ګرځي چې کعب بن مالک پیدا کړي دا د مسلمانانو یو ښه شاعر دی، یو مشر سړی دی، او په دې خبر دی چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه بندیز پر لګولي، ملاقات نه ورسره کېږي، د انتظار په حالت کې دی. د خلکو څخه پوښتنه کوي چې کعب بن مالک چېرته دی؟ خلک یې وښیي چې دا فلان کعب بن مالک دی. خط په لاس ورکړي، د یوه خط ته مې وکتي، په خط کې یې دعوت راکړی و چې ستا مشر خو ستا سره جفا وکړه، ته د هغسې نه پاتې کېږې، موږ اماده یو چې ستا حمایه وکړو، مثلا تا ته ځای درکړو، تا ونازوو، ستا عزت وکړو. دا یې دا خط مې د هغسې راواخیستې، تنور ته مې ورواچوي چې دا خو په فتنې کې بیا بله فتنه راته پیدا شوه. اوس کافران ما ته دعوت راکوي، خپلې خلکو ته راته مې ګرځي. نو دغه ایمان و چې دا زموږ خپل منځي مشکل دی، کافره تا ته وخت نه در کوم چې زموږ په مابین کې مداخله وکړي. خپل ایمان او عقیده او فکر یې وساتي. د حضرت معاویه او حضرت علي رضی الله تعالی عنهما د دوی مبارکانو تر مابین مشاجره، اختلاف دا موجود و. یو کافر پاچا خط حضرت معاویه ته راستي چې د حضرت علي په مقابل کې څه غواړې، زما سره وغواړه، کومک در سره کوم. دا په خطه کې ورته ولیکله د خدای دښمنه کافره، دا زموږ د خپل دوو وروڼو په مابین کې مشکل دی چې در فارغ سم بیا به زه ستا سره ګورم، زه ستا سره څه کوم. دغه ایمان دی چې کله مسلمانان په دغه ایمان، په دغه فکر، په دغه عقیده کې وه، په هغه وخت کې اموي خلافت و، عباسي خلافت و، عثماني خلافت پر دنیا باندې اسلام پاچاهي کول. خو کله چې مسلمانانو علم ته شا کړه، مسلمانانو دین ته شا کړه، د الله پاک جل جلاله نصرت هم لاړی، اتفاق او اتحاد هم لاړی. تاسې وګورئ، اوس یو مسلمان تر بمبار لاندې، تر فشار لاندې، تر تکلیف لاندې، د دې پر ځای چې دا سلسله عملي سي، المسلم اخو المسلم، انما المسلمون اخوه، د دې پر ځای چې دا عملي سي او مسلمان یې تر لاس ورته نیسي، مسلمان یې تر غاړه ورته نیسي چې زه دې ملګری یم، دا د دین څه ناخبري، د دین څه بې تعلقي. که دغه د مسلمانانو پاچا چې یادېږي، که په دې باندې خبر یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوکم اولیاء، یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم لا یعلونکم خبالا، او که په دې باندې خبر یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء،
کله مسلمان پاچا راولي چې د کافر لکۍ نیسي خو دا د کافر لکۍ چې نیولې ده د مسلمان دښمني یې شروع کړې ده د دین نه خبرې ده نو قدرمنو علم دی چې مسلمانانو ته سیادت وکړي علم دی چې مسلمانانو ته اتفاق راولي علم دی چې په مسلمانانو کې زغم پیدا کړي علم دی چې په مسلمانانو کې د مسلمانانو د اوامرو اطاعت پیدا کړي نو الله پاک جل جلاله دې اسلامي امارت ته توفیق ورکړي الله پاک د افغانستان مسلمانانو ته توفیق ورکړي چې دا محکم رسي د علم همداسې ټینګه ونیسو لکه نن چې مو نیولې ده انشاءالله بیا به په اتفاق کیو بیا به په اطاعت کیو بیا به د هر کافر د جواب او الله مکړه که د دین سره نه خبره پاتې شو د علم سره نه خبره پاتې شو بیا په مشکلاتو کې راګي اوس هم ستونزې لرو یو مجاهد پر وضعیت ته راویلي دي دا نوی کال دا کرسمس ورته وایي دا د کافرانو کال دا چې رانوی شو یو مجاهد پر وضعیت ته راویلي چې خدای پاک دا کال په خیر باندې تېر کړي دا داسې کال دی دا داسې کال ما ورته ولیکل چې مجاهد جانه ته په دې خبره دا د شا کال چې منځي بل اسلامي کال در څورک دی دا خو د هغه کافرانو کال دی چې تور سره جنګېدل یې شن کال ته څنګه راولاړې چې اوس دا کال مانځه نه کوي دا نه خبرې ده نو علم به ډېروو علم ته به ترقي ورکوو هم دیني علم ته او هم عصري میدان ته چې واعد لهم ما استطعتم من قوه دا هم پر ځای اتفاق او اتحاد چې د مسلمانانو یې خپل کوشش وکړي نور د رب جل جلاله وعده ده چې بیا مو د دنیا پر کافرانو باندې غالي وکړي قدرمنو فضلاو یو دوه درې توصیې تاسو ته لرم تاسو هم فضلا یاست هم مجاهدین یاست نو تاسو اوس د علماو په نامه یادېږئ خو د علماو تر نامه تر څنګ دا خپل د طالبینو هم در سره وساتئ اوس هم ځانونه طالبان حضرت صفوان رضی الله عنه پیغمبر علیه السلام ته راځي ورته وایي د الله پیغمبر وایي چې دپاره راغلی وایي پوښتنې دپاره راغلی پیغمبر علیه السلام ورته وایي مرحبا بطالب العلم ولې د طالب العلم نوم د الله د پیغمبر د مبارک خلیت څخه دا نوم د الله پیغمبر یې ښیي نو دغه د طالبي سلسله مو جاري وساتي ځانونه نور مو مستغنیان کوي نور طریقې په کار ده نور کوشش په کار ده دا زموږ داسې ائمه چې تېر شوي دي اسلاف چې مو تېر شوي دي د دغه مبارکانو سره د دې چې حافظ دنیا به وو حافظ به وو فقیه به وو لوی محدث به وو بیا به هم طالب وو حضرت بقیه ابن مخلد رحمه الله دا د اندلس دی د قرطبې دی لوی عالم د دنیا دی خو هلته په اندلس کې یو چا ورته وویل چې په بغداد کې داسې یو عالم دی چې په دغه زمانه کې د اعظم په مسلمانانو کې عالم په مسلمانانو کې افضل په مسلمانانو کې نشته احمد بن حنبل رحمه الله یاد کړي دی مبارک را روان شو د اندلسو د بغداد په مابین کې تقریبا 6 مملکت موجود دي الجزائر موجود دي المغرب موجود دي تونس موجود دي اردن موجود دي مصر موجود دي فلسطین موجود دي دا 6 مملکت دي د دې 6 مملکتو څخه به دی راځي احمد بن حنبل رحمه الله ته بازار نه رسي فرقې په اعتبار د علم عالي وو همت عالي وو خو مسکین په خیر وو یا څنګه بازار رسو خلاصه دا ده دا سفر په 2 کاله کې طی کړي هر ملک ته چې ولاړې هلته به خواري وکړه بیا به بل ملک ته سفر راوکړي بیا به خواري وکړه بیا به بل ملک ته سفر راوکړي خو کله چې عراق ته رارسېږي بغداد ته رارسېږي پوښتنه کوي چې احمد ابن حنبل رحمه الله دا به چېرته پیدا کړي هغه ورته وایي چې هغه بندي دي په مسله د خلق القرآن کې هغه وال سوی دي هغه بندي سوی دي هغه د درس بند سوی دي د ډېر پریشان شو غمجن شو بیا وایي چې بل عالم اوس خو راغلی یم بیا لارښوونه ورته وسوله چې یحیی بن معین دا یو لوی محدث او لوی استاذ د جرح او د تعدیل او لوی استاذ د علم الرجال لوی استاذ د اسانید نو دی وایي بیا دغه قدرمن شیخ صاحب محدث صاحب مجلس ته ورغلم هغه طالبانو راشي نوبت نه پیدا کېږي کوشش مې وکړي وختي مې ځای ونیوي بله ورځ پوښتنه ځینې وسي دا پلاکۍ سړی په سند کې څنګه دی دی ورته وایي هذا ثقه فلان څنګه دی هذا کذاب هذا وزاع هذا صدوق بس دغه جرح و تعدیل امام دي دا معلومات ورکوي د خپلو شاګردانو ته وایي آخري نوبت مې ونیوي په نوبت کې مې بیا پوښتنې وکړې فلان څنګه
طالبانو راته وویل چې موږ هم نوبت لرو، یوازې ستا وخت نه دی چې ګرده وخت تا ونیوي. وایي ما یوه اخري پوښتنه کوم، احمد ابن حنبل څنګه سړی دی؟ وایي داسې راته وکتل، د احمد ابن حنبل په شان کې زما څه پوښتنه کېږي؟ هذا افضل المسلمین وعلم المسلمین وخیر المسلمین. په دغه عبارات یې راته وویل دا په مسلمانانو کې افضل، په مسلمانانو کې خیر، په مسلمانانو کې عالم. وایي نور مې شوق ډېر شو چې زه دغه استاد پیدا کړم. هغه چې رایله سوی دی، بیا په کور کې محدودیت پر لګولی دي، د درس اجازه نشته، د خطابت اجازه نشته، په کور یې پیرداران ولاړ دي. دی وایي ځان مې د ملا په رقم جوړ کړي، له کاڼه مې پیدا کړه، زاړه کالي مې واغوسته، دروازه مې ور وټکول چې کور ته ور دننه شوم. بیا مې ورته وویله چې ما خو 2 کاله سفر کړی دی، ستا لپاره راغلی یم او ستا وضعیت داسې دی، زه به څه کوم؟ نو بیا وایي مشوره پر دې راغله. وایي ما ورته وویل د ورځې 1 حدیث 2 حدیثه 3 حدیثه راته وایه، زه به هره ورځ د فقیر په صفت باندې راځم، زه نابلده سړی یم، خلک مې نه پېژني. نو دی وایي 300 روایت مې دا رقم ځینې زده کړه. بیا چې کله هغه پاچا د مابین ولاړې، بل پاچا راغی، نو دی عذاب شو، په مسجد کې بیا درس روان دی. و امام احمد بن حنبل صاحب ویل چې دغه واقعي طالب العلم دی، د طالب العلم مصداق دغه دی چې 2 کاله یې مزل کړی دی، د ځانه یې ملنګ جوړ کړي، په پټه به راځي زما څخه بیا علم حاصلوي. نو قدرمنو دغسې حوصله د طالبۍ په ځان کې جاري وساتي، نور هم کوشش وکړي، پر دغه حالت باندې اکتفا وکړي. امام بخاري رحمه الله تاسو وګورئ، د زرو شیخ کرامو څخه د روایت اخیستي دي، د دنیا ملکونه یې لیدلي دي. دا اوس چې زموږ ستاسې ټول اسلاف چې وګورئ د حالت یې داسې شوي. نو بردباري، حمل د مشکاتو، دې ته اوږه ورکول دا د علما کرامو صفت دی، زموږ د اسلافو صفت دی. تاسې قدرمن ځلایان باید په ځان کې پیدا کړي. او یوه بله توصیه دا ده، اعتماد په اسلام کې لوی شی دی. قدرمن فاضله چې ستا علم در ساتي، ستا جهاد در ساتي، هغه اعتماد دی. موږ تاسې خپل د اسلافو طریقه وګورو، د پیغمبرانو علیهم الصلوات والتسلیمات. هر پیغمبر چې خپل قوم ته راغلی، اول به اعتماد سازي کول. وما اسألکم من اجر ان اجري الا علی الله. د پیسو دپاره نه یم راغلی، یوازې مې خدای ته را دعوتوم، زما مزدوري پر الله باندې ده. دا به یې دعوت و، اعتماد سازي به یې کول، بیا به یې دعوت را روانوي. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاج ته معلومات ستا په رمضان کې حضرت صفیه رضی الله عنها امهات المؤمنینو څخه ده، هغه پوښتنې ته ورته راغلی ده. پیغمبر علیه السلام یې تر دروازې پورې ملګري وکړله. 2 انصار صحابه کرام دلته تېرېږي. چې کله یې پیغمبر علیه السلام ولیدي، هغو لږ تګ چاپه کړي. د الله پیغمبر ورته وایي علی رسلکما، پر خپل پخواني حالت روان سي. هذا صفیه، دا صفیه ده. هغو سبحان الله، یعنې د الله پیغمبر پر تاج اشتباه کړو. پیغمبر علیه السلام ورته ویل شیطان چې دی دا د خلکو پر انسانانو په رګو کې ځي، هسې نه وي چې یو بدګماني په زړه کې درسره پیدا شي. دلته 2 طرفه دي، یو طرف دا دی چې دا خلک بدګماني وکړي، کافران نه شي، او دوهم طرف دا دی چې اعتماد پر حال وساتي. نو قدرمنو اعتماد ډېر مهم دی. تاسې 2 قسمه اعتماد ته اړتیا لرئ. یو دا دی چې نقل حرکات مو پر پیغمبري طریقه یې، د عالم په نامه یادېږي، د جنداره په نامه یادېږي، د افغانستان جامعات یې په ښه سړي پېژني، نو ښه کارونه کوه. بېدیني باید نه وي زموږ تاسې. او دوهم دا دی چې د کم مسلک نه فارغه یې، سبا خو به ته میز ته کښېنې، استاذۍ ته به کښېنې. کوشش پکار دی، مطالعه پکار ده. که څه هم بدیل میزان درسه یې، که څه هم کدوري درسه یې، ښه مطالعه کوه. او کومه وړتیا چې ته یو څه په صغرا او کبرا پوهېدل، مبتدا او خبر دې پېژندل، پر هغه اعتماد ونه کړې چې بس دا طالب په کتاب نه پوهېږي، نو شروع کړم. که یو وارې د طالبانو اعتماد درڅه پورته شو، په دې نامه وپېژنې چې دا په کتاب نه پوهېږي، علم به دې ضایع شي. نو د علم ساتنه د دین ساتنه ده. قدرمنو فضلای کرامو، دین به هم ساتو، دیانت به هم ساتو، استعداد او وړتیا به هم ساتو، نور به هم کوشش کوو. او په اخر کې یوه خبره ده، قدرمنو علما کرامو، د ځوانانو علماو ته وایم، الله رب العالمین اسلامي نظام را کړی دی. د اسلامي نظام په راس کې قدرمن امیرالمؤمنین صاحب حفظه الله تعالی ورعاه د خدای پر دین باندې ثابت قدم، الله دې ثابت قدم وکړي نور هم. او د خدای پاک د دین په مقابل کې د هیڅ چا د خبرې تسلیمي نه مني، او هوډ یې دا دی چې د خدای پاک دین به نافظوم. نو کوم فرامینو هدایات چې راځي، ګران فاضله، ګران عالمه، زما او ستا خو د وخته دا تقاضا وه، په حجرې کې به ناست وو، د زړه به مو وینې څڅېدلې،
باچا به یو فیصله کوله چې دا اسلامي حکم لغوه دي، دا اسلامي حکم لغوه دي. ما او تا به هلته درځېدلو ژړېدلو به. نن داسې امیر الله پاک راکړی دي، هر حکم یې د اسلام تنفیذ دی، د اسلام تقویه ده، د اسلام نفاذ دی. اوس حمایه پکار ده. دا نه ده پکار چې د مسلمانانو امیر قانون نافذوي، د مسلمانانو امیر احکام صادروي، د مسلمانانو امیر فرامین صادروي. خدای مه کړه زه په لاو باندې ورته ګورم، ته په لاو باندې ورته ګورې. د مسلمانانو د امیر اهانت خو ناجایز دی. من اهان سلطان الله فی الارض اهانه الله. تاسو کتابونه وګورئ، د امیر اهانت څه دی؟ د امیر اهانت دا دی چې د امیر د احکامو عملي کېدل نه کېږي. د امیر احکامو ته بې توجهي، بس حکم صادر شوی دی نو ما عملي کوه. خدای وبېرېږي څنګه یې نه عملي کوې؟ د الله جل جلاله د امیر د حکم په مابین کې فرق څه دی؟ یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. صرف دا دی چې دا موقت دی، دا امر هغه دایمي دی د الله پاک ته. نور خو پکار دا ده چې کلکه حمایه وکړو. دا نه ده پکار که موږ علما، موږ بزرګان په فرامینو کې غفلت کوو، فرامینو ته توجه نه کوو، احکامو ته توجه نه کوو، قوانینو ته توجه نه کوو، نو د عوام مسلمانان خو بیا 5 ګامه مخته ځي. په هغوی کې جرات پیدا کېږي. که دا فرمان داسې لازمي وای، داسې ضروري وای، نو د علماو په عملي کولی. نو ګرانو، موږ تاسې به خاصتا د امر بالمعروف چې کوم قانون دی د دې په نفاذ کې، د دې په عملي کولو کې به خاصه توجه وکړو. د مسلمانانو د امیر هم دغه تقاضا ده. اوله تقاضا یې د شیوخو سره، د علماو سره، د مخلصینو سره. عوام مسلمانان په 2مه 3مه درجه کې الله پاک جل جلاله موږ ته د عمل توفیق راکړي. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.